تیار چینجي دی چینجي چې ورته ګورې ته وایې چینجي خورم صفا خبره وکوئ ماله د خوړو چل نه راځي زما لږې نه زه چې دا خورم ما ته د شګې چینجي راته دي که ته دې میرې ته ښکته چرته لاړه دي که نه د نیر وچ شګه تې لرې کړي هغې کې دومره چینجي لس والا ګل دی خو ډېر مزېدار یې نو ته څنګه وایې چې جانان ویلکم دی د هلکان پکې چرګان هم واچوې شنه دڼې هم پکې واچوې ادرک هم پکې واچوې اوږ هم پکې واچوې تور مرچ زیره کاله مرچ زره روکۍ صافیه تا خو دومره انګلیش لیکلي خفه نه شي یاره زه خو په دې باندې نه پوهېږم قسم په خدای یار عباسه پخیر راغلی خفه نه شي تا ته ویم چینجي غوندې پخې لس والا ګل دی